الله وبركاته زي محمد وزير ومي ساتم چخبه ټیک ټاک به کیمرا را سره دا او روان يم د وکاس وعده له نو بس راځي نن در باندې دا وعده کوم سیدا راځي ما سره کلونا وشنده پلار چ ډوله راځي پس جوړ کې نن او کې راځي پت دم رو رو ڈولی راضی بس جوڑ کے نناو کے راضی پتدم رو رو نناو کے راضی پتدم رو رو ملکڑی ٹولی نن محفل تپسیا لے راضی بس جوڑ کے نناو کے راضی پقدم رو رو نناو کے راضی پقدم رو رو غلط نظر دخل پردی ورتا دکلی چونی لی دو تپا بلے رازی بس جھوڑ کے نناو کے رازی پا قدم رو رو نناو کے رازی پا قدم رو خوشالے راضی بس جوڑ کے نناو کے راضی پقدم رو رو نناو کے راضی پقدم رو رو کلو نو شندے پلا رچ ڈولے راضی بس جوڑ کے نناو کے راضی پقدم رو رو نناو کے